من وګیږي ګو مهنګای راځي من په خودکشي باندې مجبورېږو نو بیا به تنها جماعت اسلامي چوکونو ته راوځي منګ دا وایو لږ سوچ په دې خپل موقف وکړي من خو به الحمدلله جهادم په کفر په مقابله کې به کوو من ملحال دنیا د مظلوم سره ولاړ یو من د دې پاکستان د نظریاتي سرحداتو حفاظت بم کوو د جغرافیایي سرحداتو حفاظت بم کوو من په دې وطن کې د ولس د حقوقو لپاره به جدوجهد هم کوو خو ګیله م ضرور ده چې چا وایي پخپله نو ګیله سره ده بلا 73 ساله د پاکستان قوم او ولس کرپ جاګیردار په ځان مسلط کړی دي کرپ سرپایدار یې په ځان مسلط کړی دي مافیا یې په ځان مسلط کړی دي آټا چور چینی چور یې په ځان مسلط کړی دي د کرپشن دلدار هغه خلک یې مسلط کړی دی چې د ملک دولت او خزانه سویس بینکونو ته انګلینډ او دوبۍ ته ورسولې هغه خلک د پاکستان ولس همیشه لپاره په ځان مسرت کړی دی چې د میلمه په حیثیت پاکستان ته راځي بینک بیلنس یې بهر دی بنګلې یې بهر دي بچی یې بهر دنیا کې سبق وایي د دې وجه نه دا ذات قوم په خپله په ځان باندې مسرت کړی دی د دې وجه نه من حق لرو جماعت اسلامي چې نن راوته دا مسله تنها د جماعت اسلامي نه ده اوړه چې ګران شو چینی چې ګران شو د بجلی بل چې ګران شو دال چې ګران شو غوړي چې ګران شو وریجې چې ګران شوې هر شی په دې وطن کې سرور سو فیصده دوایان شپږ سو فیصده ته مهنګایي ته ورسېدې د دې نه موږ یو څو کسان نه متاثره د دې نه دا 22 کروڑه وایم د پاکستان خاص کر غریب طبقه متاثره ده او حکمرانان ملنډې هم په دې قوم پسې کوي شیمړې په راځه بله ورځ ویلي دي چې چرته دې مهنګایي د دې شهباز شریف خو د لکونو روپو کړی په لاس باندې ده دیو جنا دیو چاپڑی پروس موازنا یو گاڑی پروس موازنا یو بیروزگارا غریب موازنا دا کرایا پکور کے چنا سیداغی موازنا دا دے پاکستان دا کنڈو یتی مار موازنا دا مل دا پنجاب دا سنتکار او جاگردار شہباز شریف سکی شرم امولی نور دی چنن خلق پنی پاکستان کے بلی خپل پاکستان کې چې دلته په واپر مقدار باندې غنم پیدا کیږي مالګه پیدا کیږي سونه موجود تا پیلا موجود تا تانبا موجود تا سنگ مرمر موجود دی سمندرونه موجود دی ځنګلات موجود دی پیر سر پیسر زرمی او نوجوانان موجود دی بیا پاکستان والے غریب دی بیا پاکستان والے محتاج دی بیا پاکستان والے قرضدار دی بیا والے دا وړ بینک او دا ایم ایف نه زمون پاکستان قرض نه لري دا حکومت خو ته کچ کول نه ماته ولې د پار راغلی نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر نو خلق خوشالو چې د اسلام آباد پړی چوک کې بیرونو د بجلی ته تیره هوا چې دا ګران دي او چې زما حکومت راشي